بوزيتيف او ډېر ګټور میټینګ به زه او شعوري میټینګ به ورته ویم چې دا فرسټ ټایم مونږ سټوډنټانو راوغوښتو لیډران سټوډنټانو یو ایشو دپاره او د هغې دپاره هغه هم ډېر سوشلي ډېر سوشلي ډېر زیاد احتجاجونه هم کېږي د هغه کېږي نیګیټیو سیزونه تاسو وګورئ خو دا انتهایي پازیټیو انداز دی او دا انداز چې دا د بډګرام د ترقۍ دی او مخکې ته تللی دی دغه خانان ناست دي ما پکا پوزیشن لیډر هم دی او حکومتي لیډر هم دی او دغه هغې هم خبرې تاسو سره وکړي او زما په خیال دا دغه چې دی نیاز خان هغه خو یو قسم له خوشخبري هم راکړه مونږ یو خوشخبري راکړه چې یاره دا تقریبا ډېر نږدې دی او ډېر ضربه تاسو دغه واورئ نو دا نور هم پر امید او د هغې والله خبره ده د دې نه مخکې ته دا بهل شي بلې بلا مسلې دي زه یو میسج دلته ورکول غواړم دې سټوډنټانو ته او ماته لګي چې اوساو هغه وایي چې لکه باز په غټ غټ کار زما نظر وي هسې نه چې ګونګټ دې سم باد خورا کړي ما ته ښکاري خپل ماشومانو کې دا ما وکتله زما سیستم والا دا ماشوم راوچت شو هلته نه دغه په دې کې دا ټیلنټ دی دا ټیلنټ د ډی ایچ کې مونږ داسې سټیجونو ته او دغې ته داسې بولډي خبره نه شو کولی مونږ سټوډنټان پاتې شو دغه شي نو دا لګي چې یاره دلته ټیلنټ سی په پټاګرام کې او هغې دغه ټیلنټ اوس پازیټیولي لکه پازیټیو مثبت انداز باندې د دې صلاحیتون نه کار واخیستی شي او سماجي دغې لاندې لکه څنګه چې انتهایي مهذب انداز سره لکه دا انداز دی د هرې مسلې حل شته دي خو چې هغه دې انداز باندې شي چې هغه اپروچ وشي هغه ځایونو ته چې کوم ځای نه مسله هوارېږي کوم ځای نه دغه کېږي چې هغې هسې نه زنده آباد او مرد آباد دا ډېر ښه ساینس دی زه چې ګورم زه اوس انتهایي طور باندې هم اطمینان کوم شوم دقیق شوم چې هره زموږ په دې ځوانانو کې داسې سوچ او داسې دغه راغي چې هغې انشاءالله پاسي او سبا لا به خدای ته منظوري دا بټه ګرام به نورو ضلعو سره نورو ضلعو سره انشاءالله قدم په قدم ځي دا ښکاري دي دقیق دا ښکاري چې هره مستقبل کې چې کوم لیډران راځي هغه به څنګه دا لیډران دي د مستقبل نو زه بس دې ترتیب وکړم نو خو د دغې خبره وشوه یو سي زه بل دا نیاز خان هم ناست دی نو دغه خان ناست دی دغې شانګلې کسان ناست دي زمونږ سوشل اکټیویسټ هم شته پولیټیکل اکټیویسټ هم شته موږ هم دې دی کې که چا ته یاد وي اټ کې که په نو کې یو ګرینډ جرګه کړې وه زه دا ټچ پکې شوم دا پوینټ پکې شوم قرارداد پاس کوم دې ځای نه که تاسو راسره ملګرتیا وکړئ دغه وکړم زه پیش کوم که تاسو پاس کړو دې دې کې مونږ اولویا جرګه کړې وه د اباسین ډویژن حوالے سره او باقي کې دا ټول ضلع مونږ را یوځای کړي او زما په خیال بیا مونږ وزیر اعلی ته هم تللي وو دغې ته تللي وو هلته هغه مسله بالکل یو دغې ته رسېدلې وه خو په میز کې دا د هزاري والا هغه لوبه شروع شوه او هغه نفرتونه او بغزونه او دغه شل ساسو مخکې وه هغه بابا الله یو بشروع شو هغه یو څه هغې په وجه هغه سیزونه التوا ته لاړل بلکې بالکل دغه شی زموږ یو وخت بیا تللی وو دلته هغه دونه ګرنډ ورته وه چې هغه تاسو به ډېر نمائنده جرګه وه خوستان تور غرض هر هر دغې پکې اپوزیشن او دغه جماعتونه ټول پکې شامل او ټولو اتفاق کړی بیا هلته چې مونږ لاړو وزیر اعلی وستا دلته زموږ منتخب نماینده ګان چې کوم هغه سره تاج محمد خان و زما په خیال او دا د پی پی او د دغې چې کمباین ګورنمنټ په ان پی والا نو ټول نه بالکل رسېدلی یو مرام ته او دغې ته ډېر نږدې پروت خو هغه د هغې په وجه دغه شو نو زه دې ځای نه یو قرارداد پاس کوم که تاسو چېره مونږ دغه ځای نه دا مسله خو زما په خیال ماته لګي چې هواره به شي او خدای دې هواره کړي چې مونږ نیکسټ دغه ځای هم هغه دغه شان ته رسټورنټان نه راوچته شي هغه خبره هغه تحریک چې کوم زمونږ دغه شوی خدای دې مونږ اباسین ډویژن د پاره دغه په دې اباسین ډویژن کې بلا سیزونه پراته دي بیا ستاسو د ماشومانو ترقۍ د ځوانانو ترقۍ د مشرانو او پولیټیکل او شعوري ترقۍ لپاره ډویژن ډېر زیات ضروري شی دی د هغې وجه یو ځاله تاسو وکتل لکه دغه دغه جوړه شوه پښتونخوا جوړه شوه هغې نه پس دلته هزارې نه او دغه څه کسان را ووتل ډېر دغې بیس باندې لکه او شر شروع باندې او دغې باندې لګي او هزاره دغه سور او په هغې کې تاسو خیال مونږ د سوونو کال نه یو ځای پاتې کېږو هغې نه وروستو داسې خلا راله زمونږ او د ابتآباد میز کې زمونږ او د مانسری میز کې زمونږ او د هند کو سپیکر زمونږ او د بل سپیکر
دا دا سيزون دا چا دا لیډران ورته تمام دغه سره ملتا دا کړو بابا دې ربو هغه سره نو هغه سيزون چې دی هغه لکه نیگیټیو پالیټیکس سره هغه هم مسلې د پاره وچت شو خو نیگیټیو انداز سره وچت کړه نان سوشل انداز سره وچت کړه نو هغه نن دونه خلا را نو چې دغه مسله دا ځل بیا موږ وچت کړو او هم دغه سټوډنټان دا ځوانان چې دې را وچت کړي او ټول دغه بیا یو ځل هغه ځای نه بیا سټارټ آف کړو مخکې ته روان شو نو څو دغې سره ټریبیوټ کوم ستاسو د ظلمو ته او د ظلمو ته یو څو دغه خپل ټریبیوټ کوم خیالونه چې ځان له مسکن د ښار ګنبد او محل مو جوړوه ځان له مسکن د ښار ګنبد او محل مو جوړوه نوې زلمې د باتور غوندې پرواز کې اوسه او دوی د تهذیب نه کړی آشنا او ور له علم ورکړی دوی د تهذیب نه کړی آشنا ور له علم ورکړی د مستقبل دا معماران به شي تس نس تېرو کې زه د خپلو پولیټیکل لیډرانو ته او د هغوی ته خواست کوم دغه کوم چې پلیز دا جنریشن چې دی دا نیکسټ جنریشن دا ډېر ټیلنټډ دی دی پازیټیو استعمال کوي دی خپل سیاسي مفادات لمه استعمال کوي خپل ذاتی دا پازیټیو سماجی مسلو لا عالمی مسلو لا نیشنل انټرنیشنل دغه د پردا دغه کوي دا د رشي مونږ بنیو دی به مخ کیږي او بل هغه هم چې به شیر راځي شو چې مونږ د کاروان د روکېدو سجموار خو نیو مونږ د کاروان د روکېدو سجموار خو نیو د منزل نخي به یو ټاکو او زوبه نه یو دعا سره دغه خلاصو مږي چې مالا د علم رڼا راکړي ربا مالا د علم رڼا راکړي ربا فکر شعور زما بللا کړي ربا مالا د علم رڼا راکړي ربا فکر شعور زما بللا کړي ربا او که دغه سوال زما قبول شینو بیا زما په شان ټول دنیا سره مننه